बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मलګرو په خیر راغلی د جاوا کورس پاړسمې ویډیو ته زموږ د آی ټی هب چینل دا اولینې کورس دی د پروګرامینګ چې جاوا موږ سٹارټ کړی دا نو زما پوره کوشش دا وی چې تاسو په بیسیک لیول باندې پوي کم فل بیګنر لیول باندې نو ملګرو په پریویس ویډیو کې تاسو ته ما یو ایکسرسایز درکړو چې تاسو دا حل کې ځکه چې چپټر 2 موږ سره ختم شو اینڈ شو نو بیا تاسو ته ما یو ایکسرسایز درکړو چې دا تاسو حل کې د حل کولو کوشش وکړئ او ان شاء الله تاسو به حل کړئ ځکه چې تاسو باندې پوره باور لرم ځکه چې تاسو ته ما داسې ډیټیل سره دا ویډیوګانې اپلوډ کړي داسې ډیټیل سره ما تاسو وایي کړی چې زه په تاسو باندې 100% باور لرم چې تاسو به دا ایکسرسایز سولو کړئ ډیر ایزی ایکسرسایز دی لیکن بیا هم زه به تاسو نن دا ایکسرسایز حل کوم ځینې ملګري داسې دي چې هغه پروګرامینګ د اول ځل دی چې پروګرامینګ یې ټچ کړی دی او جاوا سٹارټ کړی دی نو هغوی دپاره زه دا ایکسرسایز دوباره حل کوم او کوم ملګري چې دا حل کړی دی او په پوهېږي نو دا ویډیو تاسو سکپ کولی شئ لیکن که چېرته وګورئ نو انشاءالله داسې سټپ به تاسو یا داسې خبره به تاسو ته مخې ته راشي چې هغه به تاسو په هغې به تاسو نه پوهېږئ او تاسو دپاره به نوې خبره وي نو دا ویډیو زه خو دا تاسو ته ریکمنډ کوم چې دا ویډیو تاسو وګورئ نو اول کوېسچن دی ملګرو موږ سره نو اول به زه دلته راشم یو فایل به انټر کړم په ټوټوریل 16 نوم به ورکړم چې ټوټوریل _16.java صحیح شو دا مې انټر که مین میتھډ به ولیکم مین چې زه ولیکم اینډ نو ما سره مین میتھډ دلته ولیکل شو دلته به زه لاړ شم کمانډ پیلټ ته او سکرین کاسټ موډ به ټوګل کم چې تاسو دلته شارټ کټ کې شو شي اوس به زه راشم ملګرو اولني کوېسچن ته دلته ماته لیکل شوی دی چې وټ ویل به د ریزلټ اف د فالوینګ ایکسپریشن چې د دې ایکسپریشن به موږ سره څه ریزلټ راځي صحیح شو float a is equal to 7 by 4 multiply 9 by 2 د ټول مخکې خو ملګرو دا 7 by 4 multiply 9 by 2 دا موږ سره کوم ډیټا ټایپ نمبر د صحیح شو دا تاسو ماته کمنټ کې ولیکئ زه ته انتظار کوم دا کمنټ تاسو وکړئ نو ملګرو که تاسو چېرته فلوټ لیکلی چې دا موږ سره فلوټ نمبرز دي نو دا تاسو بالکل غلط دی دا موږ سره آینټي دي فلوټ ډیټا ټایپ دی لیکن دا نمبر موږ سره آینټي نمبر دی انټیجرز دي ځکه چې دې سره موږ اف نه دی لیکلی زه به راشم دا به تاسو ته سولو کړم دلته فلوټ a is equal to 7 divide by 2 multiply by 9 divide by 2 صحیح شو فکر کوم چې همدا کوېسچن دی زه به لږ دوباره وګورم ښه 7 by 4 دی ما دلته 2 لیکلی دی نو 7 divide by 4 دی زه به راشم دا به پرنټ آوټ کړم چې دې موږ سره څه انسر راځي دلته به زه تاسو پوه کړم چې دا انټي نمبر دی انټیجر دی یا فلوټ دی موږ سره زه به دلته ولیکم چې ا او را به شم دا به زه پرنټ آوټ کوم اوس تاسو ریزلټ ته وګورئ چې دې به موږ سره څه ریزلټ راځي نو دې موږ سره 4.0 راغی دا ولې 4.0 راغی که زه چېرته تاسو دلته کیلکولیټر باندې دا سولو کوم چې کیلکولیټر کې موږ سره دا څه انسر راکوي نو کیلکولیټر ته تاسو لږ وګورئ دا کیلکولیټر دی 7 divide by 4 صحیح شو ملټیپلای بای 9 divide by 2 د دې موږ سره څه انسر راځي 7.875 دا موږ سره د دې انسر راغی لیکن دلته که تاسو سوچ وکئ موږ سره 4.0 راغلی دا ولې 4.0 راغلی تاسو ته ما اول وی چې دا موږ سره انټیجرز نمبر دی انټیجرز دی صحیح شو که زه تاسو چېرته دلته پوه کم دا به زه هایټ کم او دا به زه لونتي زوم ان کم چې تاسو ته صحیح وښکاري صحیح شو دا څنګه سولف شوی دی نو 7 divide by 4 صحیح شو 7 divide by 4 دی 4 1s are 4 4 2s are 8 نو که چېرته موږ دا 7 واخلو په 4 یې ډیوایډ کو په 4 یې تقسیم کو نو موږ سره څه انسر راځي 1 point something 1.9 something موږ سره انسر راځي لیکن دا انټیجر دی انټیجر کې پوینټ موږ سره نشي راتلی تاسو به پوهېږئ که نه چې انټیجر کې موږ سره پوینټ نه راځي صحیح شو پوینټ ډیسیمل نمبر موږ سره نشي راتلی نو دلته څه وشو 7 divide by 4 دې نه موږ سره انسر راغی 1 چې کله موږ و په څلورو باندې تقسیم کوو موږ سره څه انسر راځي په انټیجر کې 1 راځي
او 9 ډیوایډ بای 2 موږ سره څه انسر راغی که تاسو چېرته 9 په 2 باندې تقسیم کړئ نو 4 پوینټ سمثینګ سمثینګ موږ سره راځي صحیح شو 4 پوینټ سمثینګ موږ سره انسر راځي لیکن دا انټیجر دی د کې پوینټ نشي راتلی ډیسیمل پوینټ موږ سره نشي راتلی ډیسیمل نمبر نشي راتلی نو دلته څه وشي دلته داسې کېږي چې کله چې موږ 9 په 2 باندې تقسیم کوو موږ سره 4 انسر راځي صحیح شو لکه 8 چې په 2 باندې تقسیم کې 4 راځي نو دا یو نمبر سکیپ کېږي نو دلته موږ سره 4 انسر راځي صحیح شو 4 ته دې نه راځي او دا چې کله موږ خپلو کې ملټیپلای کړو نو 4 موږ سره راغی او تاسو کتلی شئ چې دا زه رن کم نو موږ سره دلته 4 راځي د دې مطلب دا صحیح شو تاسو چېرته پر پریویس ویډیو کې دا کوېشن کتلی وي نو تاسو ویلي چې دا خو ډېر ایزي کوېشن دا ایزي نه دی صحیح شو دې کې یو غټ لوجیک پروت دی که زه اوس راشم دلته اف ولیکم او دلته هم اف ولیکم دا اوس موږ سره فلوټینګ نمبر شو صحیح شو او دا که زه اوس رن کړم نو ما سره بالکل ایګزیکټلی د کیلکولیټر باندې سیم انسر راشي دلته تاسو کتلی شئ 7.875 دا موږ سره انسر راغی صحیح شو نو آی هوپ چې تاسو په دې باندې پوه شوي وئ ډېر لوجیک پکې پروت و داسې معمولي کوېشن نه و صحیح شو دا به زه کمنټ آوټ کم دا موږ سره کوېشن 1 و دلته به زه ولیکم چې دا کوېشن نمبر 1 و صحیح شو ملګرو دا ویډیو د سره لایک کړئ او ملګرو سره هم شریکه کړئ کوېشن نمبر 1 صحیح شو اوس به زه راشم کوېشن نمبر 2 ته او کوېشن نمبر 2 به زه سالو کړم کوېشن نمبر 2 کوېشن نمبر 2 ته راځم کوېشن نمبر 2 کې موږ ته څه لیکلي دي کوېشن نمبر 2 کې دی وټ ویل بي د ویلیو چې دې ویلیو به څه راځي اف د فالوینګ ایکسپریشن د لاندې چې کوم ایکسپریشن دی ایکس نو آینټي واي از ایکول ټو 7 او آینټي ایکس از ایکول ټو پلس پلس واي پلس 8 دا به زه سالو کړم آینټي واي از ایکول ټو 7 اور آینټي ایکس از ایکول ټو پلس پلس واي and plus 8 صحیح شو دا به زه تاسو ته ډسپلی کم او چې به ډسپلی کم موږ سره ویلو چې د ایکس والا څه ویلو راځي نو ایکس به زه تاسو سره ډسپلی کم نو تاسو پریډکشن وکړئ چې دی به موږ سره څه انسر راځي دلته موږ سره وای چیرې 7 دی او دلته انکریمنټ شوی ده صحیح شو دا 7 چې کوم دی د انکریمنټ شوی ده وای موږ سره انکریمنټ شوی ده نو دلته به انسر د دې به موږ سره څه ویلو دلته 8 پلس 8 موږ سره 16 راځي ګورو چې دا موږ ته څه انسر راکوي کتلی شئ 16 موږ ته انسر راکړو نو دا دویم نمبر کوېشن و آی هوپ چې په دې به هم تاسو پوه شئ ډېر ایزي کوېشن و اوس راځم دریم نمبر کوېشن ته کوېشن نمبر 3 کوېشن نمبر 3 ته راځم چې کوېشن نمبر 3 کې موږ سره څه دی چې use comparison operator to find out whether a given number is greater than the user entered number هدې کې به تاسو د یوزر نه نمبر اخلئ هغه بیا کمپیر کوئ چې آیا دا یوزر چې کوم نمبر انټر کړی دی دا د کوم نمبر چې تاسو اخلئ چوز کړی وي هغې نه غټ دی او که وړوکی دی نو زه به راشم دلته به زه یو سکینر کلاس object به جوړ کړم صحیح شو سکینر SC is equal to new scanner system dot in صحیح شو دا ما object جوړ کړو دلته به زه اوس راشم او یو import statement به انټر کم import به کم یو کلاس به دلته سکینر کلاس چې کوم دی هغه به دلته import کم نو import java dot util dot scanner صحیح شو دا ما چې امپورټ که سکینر کلاس ما امپورټ کا او دا د هغې آبجیکټ دی صحیح شو که تاسو پریویس ویډیوګانې نه وي کتلي نو وګورئ په دې ما پوره ډیټیل سره خبره کړې ده زه به اوس دلته راشم او دلته به زه د یوزر نه انټرفیس اخلم زه به ورته ولیکم چې ساوټ او دلته به ولیکم چې انټر any number صحیح شو چې ته یو نمبر انټر کا او زه به هغه سیو کم په یو ویریبل کې ویریبل A دی زه به هغه A کې دا سټور کم A is equal to SC dot next int صحیح شو آی هوپ چې په دې به هم تاسو پوهېږئ چې دا ما شی کوم میتھډ کال که نو پریویس ویډیوګانې ضرور وګورئ که تاسو نه پوهېږئ اوس به زه راشم زه به یو ویلیو واخلم فار ایگزامپل x is equal to یو ویریبل به واخلم x is equal to 100
صحیح شو. او دا به زه ډسپلی کم څنګه به ډسپلی کم نو دلته به زه ورته ولیکم ملګرو چې a less than x. مطلب دا شو دا یوزر چې کوم نمبر انټر کړی دی فور ایگزامپل هغه په A کې موږ سره سټور کیږي نو دلته به راشي A کې به کوم نمبر چې هغه سټور کړی به دلته راشي. نو دې مطلب دا شو چې دا کوم نمبر چې یوزر انټر کړی دا وړوکی دی د 100 نه. اوس راځو ملګرو دا پروګرام به زه رن کم پریکټیکل به تاسو دا وګورئ. دلته ماته چې انټر اني نمبر فور ایگزامپل زه ورته ولیکم چې 10 نو دا موږ سره ټرو راځي یس ځکه چې 10 د 100 نه وړوکی دی. او که زه دا چرته رن کم او زه ولیکم چې 101 نو دا موږ سره فالس راځي ولې چې 101 د 100 نه غټ دی. نو تاسو ته ما دا کوېشن کې منشن کړو چې دا تاسو چې کې کمپیریزن اپریټر یوز کړئ دا موږ سره کمپیریزن اپریټر دی. دا به زه کمنټ آوټ کم او اوس به راشم کوېشن نمبر 4 ته هغه به تاسو ته سولو کم دا به زه کاپي کم لاړ به شم کنټرول وي او دا 3 چې کوم دا به زه چینج کم 4 ته. نو کوېشن نمبر 4 ته راځم نو هلته ما سره given دی what will be the value of a د a به موږ سره څه ویلیو راځي کله چې موږ کریکټر یو ډیټا ټایپ اخلو a ویریبل نیم دی او b وي موږ سره صحیح شو دا موږ سره سنگل کوډ دی دا سی نه دا سنگل کوډ او b دی او بیا موږ سره a پلس پلس شوی دی دا به زه تاسو دلته ولیکم امپلیمنټ به کم پریکټیکل فور ایگزامپل care a is equal to character صحیح شو care مطلب character a is equal to single code b صحیح شو کیپیټل B او دا موږ سره انکریمنټ شوی دی A پلس پلس او که دا زه چېرته اوس ډسپلی کم نو تاسو پریډکشن پیش کې ملګرو چې دی موږ سره څه ویلیو راځي پریډکشن زر زر ماته کمنټ کې ولیکئ آیم ویټینګ دا که زه رن کم نو دی موږ سره C راغلی ولې چې کله B موږ سره انکریمنټ شي د هغې ویلیو موږ سره سیوا شي نو موږ سره چې راځي C راځي. دا موږ سره څلورم نمبر کوېشن ډېر ایزي کوېشن ملګرو آی هوپ چې په دې به هم تاسو پوه شوئ. اوس به زه راشم اخري نمبر کوېشن ته مطلب کوېشن نمبر 5 ته. کوېشن نمبر 5 کوېشن نمبر 5 کې موږ سره ګیون دی what will be the value of x چې د x به موږ سره څه ویلیو وي چې کله کیر x is equal to m چې کله x د m برابر دی او بیا کې x چې کوم دی دا موږ سره ماینس ماینس شوی دی مطلب ډیکریمنټ شوی دی دا کیر چې کوم دی سوري زه دلته غلط شوم دا کیر نه دی دا x دی x ماینس ماینس دا به زه تاسو ته اوس وکم پریکټیکل امپلیمنټ به کوم فور ایگزامپل کیر x is equal to m صحیح شو m او موږ سره x ماینس ماینس شوی دی صحیح شو ډیکریمنټ شوی دی او که زه چېرته وغواړم چې دا ډسپلی کم د دی موږ سره څه آنسر راځي ملګرو پاسه کوېشن نه تاسو اندازه ولګوئ پریډکشن پیش کړئ ایم ویټینګ او په کمنټ کې موږ ته کمنټ پرېږدئ. نو آی هوپ چې تاسو به کمنټ کړی وي نو دی موږ سره l آنسر راځي ځکه چې m نه موږ سره چې یو ماینس کې نو l راځي صحیح شو l. نو دا ایکسرسایز 1 والا پریکټیکل امپلیمنټیشن چې تاسو ته ما وکړه پریکټیکل کوډینګ ما تاسو ته وکړه دا کوډ به انشاءالله زه تاسو ته درکړم صرف تاسو دومره کوئ چې سیم نیم ورکوئ ټوټوریل 16.java دا نیم ورکوئ مین میتھډ پکې جوړ کړئ اسکینر کلاس او آبجیکټ پکې جوړ کړئ او بس دا نور کوډ ورته کاپي کړئ تاسو سره به دا رن شي انشاءالله. او په اخر کې ملګرو یو ریکویسټ چې دا چینل سره سبسکرایب کړئ که تاسو چېرته سبسکرایب کړی نه یا تاسو په دې چینل باندې نوي یئ نو دا چینل سبسکرایب کړئ او د جاوا کورس موږ د بیسک لیول نه سټارټ اخیستی بګنر لیول نه فل اے بی سی لیول نه مو سټارټ اخیستی که تاسو چېرته جاوا کورس کول غواړئ نو پلی لیسټ اکسس کړئ او سټارټینګ نه ویډیوګانې کتل شروع کړئ او که تاسو چېرته سایبر سیکیورټي فیلډ کې ځئ یا نیټورکینګ انجینیرینګ فیلډ کې ځئ نو CCNA کورس موږ سټارټ کړی دی تقریبا کمپلیټ کېدو والا دی خیر انټرمیډیټ لیول نه هم موږ اورېدلي یو کمپلیټ کېدو دپاره یا انتظار یا هغه شته ځکه چې بیا موږ نور کورسونه هم اپلوډ کوو CCNP ورچوالایزیشن داسې ډېر کورسونه دي سایبر سیکیورټي والا یا نیټورک انجینیرینګ او داسې C++ دا ډېر کورسونه را روان دي زموږ میشن او ویژن هم دا دی چې موږ په پښتو کې داسې کورسونه تاسو ته راوړو تاسو پښتنو ته چې تاسو د هغې نه فایده حاصله کړئ او په خپل زبان کې په خپلې ژبه کې تاسو کورسونه وکړئ. نو آی هوپ ملګرو چې تاسو به دا ویډیو لایک کړی وي شیر کړی وي د ملګرو سره چې هغوی هم ته نه فایده واخلي او چینل به سبسکرایب کړی وي او بیل آیکن به تاسو پوهیږئ چې بیل آیکن نه تاسو ته څه فایده میلاویږي صحیح شو بیل آیکن نه به تاسو دا فایده میلاویږي چې کله موږ ویډیو اپلوډ کوو تاسو ته به په ټایم باندې نوټیفیکیشن راځي چې ویډیو اپلوډ شو تاسو به هغې نه فایده حاصلوئ. نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان د خپل ځان ډېر حفاظت کوئ.